سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته تاسو موږ او ستاسو د جاواسکرپټ د کلاس 9 درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په جاواسکرپټ کې دننه په ارې موضوع کې په یو څه نوي موضوعاتو باندې کار کوو موږ او تاسو تقریبا په ارې کې چې کوم مهم موضوعات په هغې باندې موږ او تاسو کار کړی و نن راځو په دې درس کې به موږ او تاسو د ارې چې کوم میتډز دي په دې باندې به کار کوو ګورئ په ارې کې میتډز خو ډېر زیات دي خو چې کوم مهم دي او ډېر استعمالیدونکي دي په هغوی باندې به موږ او تاسو په ټولو باندې کار کوو یعنې تقریبا 20 یا 15 میتډز داسې دي چې ډېر مهم دي په جاواسکرپټ کې نو په لومړنۍ قدم کې چې کوم میتډ موږ او تاسو وایو هغه موږ او تاسو سره د اډینګ لپاره یو الیمنټ دی یا یو میتډ دی چې هغې ته موږ او تاسو پش ویلی شو ګورئ د پش په نوم یو میتډ دی موږ او تاسو سره چې دا د څه لپاره استعمالیږي پش adds one or more elements to the end دا څه کوي زموږ او ستاسو د ارې په end کې چې کوم دی یو او یا هم د یو څخه زیات element څه کوي اډ کوي فرض که ما سره دغلته یو ارې دی د فروټس په نوم صحیح ده د فروټس په نوم یو ارې دی په دې کې ټوټل ما سره 2 ویلیوز یو اپل دی بل بنانا دی زه غواړم په دغه end ساحه کې په دغه آخر ساحه کې زه څه وکړم یو بل آیټم هم اډ کړم نو دې لپاره موږ او تاسو کولی شو د پش نه څه وکړو استفاده وکړو ګورئ ما ورته ویلې fruits dot push یعنې fruits ارې کې ته څه کا push کا څه شی مانګو نو دغه مانګو بل بنانا نه وروسته دلته څه شوی اوسي اډ شوی اوسي د مانګو نه وروسته موږ او تاسو دلته ورته لیکلی چې fruits dot push ته کولی شي داسې کار هم وکړي چې اورنج او کیوي دواړه پکې یو ځای څه شی کړي اډ کړي راځئ په عملي ډول یې ګورو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو له دې نه استفاده وکړو فرض کې ما سره یو ارې دی د زه راځم یو ویریبل جوړوم د فروټس په نوم او په دې کې دننه ما سره د فروټس یو ارې دی چې په دې کې ما لومړی فرض کې لیکلی دی اپل او دویم مې همدغلته لیکلی ورسره مانګو صحیح ده سوري موږ او تاسو باید دا قوس کې واخلو زه راځم دلته ورته لیکم مانګو زه غواړم اوس د دغه اینډ کې چې کوم دی له دې نه وروسته په دې کې دننه یو څه اډ ترسره کړم یا اډیشن ترسره کړم نو دې لپاره ته کولی شي دلته راشي ورته ووایې fruits dot push fruits ویریبل کې څه شی باید پش شي لومړی خو دې باید پکې کیوي پش شي کیوي او دویم د همدغلته پشنګ ترسره شي او په دې کې بیا دې کې باید لیکل شوی اوسي فرض کوي اورنج نو موږ او تاسو چې کوم پشنګ و هغه موږ او تاسو سرسره کړ اوس که چیرې زه راځم او console dot log او زه ورته یم چې ته ما سره دغه د فروټس په نوم چې کوم ارې دی دغه ماته پرنټ کړو اوس که چیرې زه راسم خپل کنسول ته نو تاسو کتلی شئ دلته یو ارې دی موږ او تاسو سره چې په دې کې اپل مانګو بیا ګورئ مانګو نه وروسته کیوي اډ شوی دی پکې کیوي نه وروسته اورنج او لینت یې څو دی 4 حالا چې دلته د لینت څه شی و 2 و دا 2 نور موږ او تاسو وروسته د پش په استعمال سره په دې کې څه کړه اډ کړه نو دغه استعمال دی موږ او تاسو سره د څه شي د پش بل bonus return value ګورئ push returns the new length push تاسو سره دغه فایده هم درکوي کله چې تاسو په یو څیز کې په یو ارې کې یو push ترسره کوئ نو هلته څه کېږي ستاسو نوی لینت به تاسو سره څه کېږي دلته درښکاره کېږي فرض کړئ په دې کې تاسو اډیشن ترسره کړه په یو ارې کې دننه کله چې تاسو د هغې لینت پرنټ کوئ نو د هغې لینت که چېرې تاسو ګورئ نو لینت به یې موږ او تاسو سره سیم اوسي لکه په لینت کې به هم تغیرات راغلي اوس د دې دواړو هغه چې کوم دی اندازه دا 2 شو که نه دا 2 نوي خو موږ او تاسو وروسته اډ کړه خو لینت تاسو وګورئ اوس هم موږ او تاسو سره 4 دی ځکه کله چې پشنګ هم موږ او تاسو سره کوو بیا هم دغه دویم هغه چې کوم دی دی هم ورسره څه کېږي حسابېږي نو دا شو موږ او تاسو سره د پش میتډ بل موږ او تاسو سره یو بل میتډ دی د پاپ په نوم چې دی هم ډېر یوزفل دی pop removes and returns the last element پاپ موږ او تاسو سره څه کوي زموږ او ستاسو چې کوم آخرنی یعنې لاست element دی دی څه کوي موږ او تاسو سره ریموف کوي
فرض کې زه غواړم یو ارې دی ما سره دی چې کوم لاست الیمنټ دی اخري الیمنټ دی فرض کې مینګو دا غواړم زه څه شی کومه ډیلیټ کومه ریموو کومه نو دې لپاره تاسو کولی شئ د څه شي نه استفاده وکړئ د پاپ میتھډ نه تاسو کولی شئ چې استفاده وکړئ او بله فایده په دې کې دا دی چې تاسو بیا کولی شئ دا پرنټ هم کوئ له ځانه سره فرض کوئ دغه پاپ استفادې سره ته څه کوئ اخرنی هغه چې کوم دی ریموو کوئ خو بیرته یې ته کولی شئ بیا استفاده هم کړئ راځئ په عملي ډول یې ګورو چې څنګه کار کوي دی زه راځم دغه کیوي او دا به هم همدلته اډ کوم پکې کاما به زه کېږدم او له دې نه وروسته به دا هم اډ کوم زه غواړم یو بل ویریبل جوړ کوم صحیح ده یو بل ویریبل د ریموو REM په نوم صحیح ده او په دې کې زه غواړم چې زه ورته داسې کار وکړم چې فروټس په نوم چې کوم هغه دی دې کې ډاټ پاپ یعنې اخرنی ویلیو دې کې څه شی کا ډیلیټ کا اوس تاسو کتلی شئ موږ او تاسو سره اخرنی ویلیو چې کوم اورنج دی دا دلته موږ او تاسو سره نشته دی ولې نشته دی ځکه دا موږ او تاسو ترې ریموو کړ کچېرې زه راسم دلته ورته وایم چې ته ما سره اوس دغه REM په نوم چې کوم فنکشن ویریبل دی پرنټ کا نو په دې کې به موږ او تاسو سره اورنج موجود اوسي ولې اورنج موجود دی اورنج ډیلیټېږي نه همدغه پاپ کې موږ او تاسو سره دی څه کېږي راخیستل کېږي کچېرې زه راځم دلته ډایرکټلی پاپینګ تر سره کوم یعنې بیخي دلته ویریبل نه هم لیکم نو دې لپاره زه کولی شم دا پاک کړم له دې سایز څخه او دی بیرته سیف کړم نو تاسو اوس کتلی شئ دی موږ او تاسو سره کار نه کوي ځکه چې کله موږ او تاسو د پاپ نه استفاده کوو باید همدغه ویلیو چې ډیلیټېږي دا باید یو بل ویریبل ته څه شي اساین شي پاس شي نو اوس کچېرې موږ او تاسو یو بل ویریبل نه جوړو نو مشکل همدا پکې رامنځته کېږي موږ او تاسو سره او ډیلیټېږي خو بله خبره دا دی موږ او تاسو سره چې بیا چې کله موږ او تاسو دی پرنټ کوو نو مشکل موږ او تاسو سره رامنځته کېږي ځکه څنګه یې پرنټ کوئ په ویریبل کې دی نه دی اچولی نو دا موږ او تاسو سره د پاپ موضوع بله خبره د ریممبرینګ لپاره دا دی چې پش اډ ټو د اینډ پش څه شی کوي په اینډ کې تا ته یو څیز اډ کوي او پاپ چې دی ریموو کوي د آخر څخه تا ته یو څیز بل موږ او تاسو سره adding and removing at the beginning څنګه کولی شو په beginning کې اوس موږ او تاسو چې کوم removing هم کوو اخرنی element موږ او تاسو remove کوو کله چې adding هم تر سره کوو یو څیز چې به add کېده هغه به په end کې add کېده کچېرې یو کس غواړي چې په starting کې څه کې یو څیز یا په beginning کې یو څیز add کړي نو هغه باید څه وکړي تاسو کولی شئ د دې مقصد لپاره د shift او unshift نه څه وکړئ استفاده وکړئ unshift چې کوم دی اډ کوي او shift چې دی ریموو کوي فرض که زه غواړم چې څه شی وکړم دغه ما سره یو ویریبل اری دی زه غواړم د لومړنی هغه چې کوم دی ریموو کړم نو ته کولی شئ دلته ورته ولیکئ fruits ډاټ تاسو کولی شئ د unshift نه د shift نه څه وکړئ استفاده وکړئ ځکه موږ او تاسو ریمووینګ تر سره کول غواړو اوس لومړنی ویلیو چې کوم موږ او تاسو سره اپل هغه موږ او تاسو سره نشته دی ولې نشته دی ځکه موږ او تاسو دلته ورته ویلی شفت او که چیرې موږ او تاسو غواړو چې په لومړی کې یو بل هغه اډ کړو نو انشفت باندې تاسو کولی شئ چې دا کار تر سره کړئ څه شی انشفت کا ته فرض کړه دلته ولیکه ما سره بنانا اوس تاسو کتلی شئ په لومړنۍ هغه کې موږ او تاسو سره څه شو بنانا راغی نو که چیرې تاسو غواړئ چې په لومړی کې یو څیز اډ کړئ او یا هم له لومړي څخه یو څیز ډیلیټ کړئ د اډ او کولو لپاره موږ او تاسو باید د انشفت نه استفاده وکړو او د ریموو کولو لپاره د شفت څخه استفاده وکړو ګورئ فرق د دې څلور وارو ترمنځ فرق څه شی دی ګورئ لومړنی پش او پاپ چې کوم دی پش چې دی په اینډ کې ته یو څیز که چیرې اډ کول غواړئ نو دې مقصد لپاره ته کولی شئ د پش نه استفاده وکړئ که چیرې ته غواړئ اخرنی چې کوم ویلیو دی دی ډیلیټ کړي نو دې مقصد لپاره د پاپ نه استفاده کوئ که چیرې تاسو غواړئ چې په سټارټ کې یو څیز څه شی کوئ اډ کوئ نو دې مقصد لپاره تاسو کولی شئ د انشفت نه استفاده وکړئ که چیرې غواړئ په سټارټ کې چې کوم آیټم دی موږ تاسو سره هغه ډیلیټ کوئ نو دې لپاره تاسو کولی شئ د شفت نه څه وکړئ استفاده وکړئ نو دغه موضوع موږ تاسو سره د شفت او انشفت هم بل میتھډ چې موږ تاسو سره دوه یو د سلایس په نوم دی بل موږ تاسو سره د سپلایس په نوم دی ګورئ دې دواړو ترمنځ فرق څه دی ولې موږ تاسو استعمالو These names look similar دا دواړه نومونه ګورئ یو شان ښکاري صحیح ده سلایس او سپلایس
but they behave differently مگر دوی کارونه چې کوم دی behaving چې کوم دی دا بیخي differently دی صحیح ده لومړنی چې کوم موږ تاسو سره دی هغه سلایس دی صحیح ده سلایس کاپي پارت دا څه کوي یو پارت کولای شي د دې په استعمال سره څه وکړي کاپي کړي فرض که ما سره یو ارې دی د ا په نوم په دې کې ما سره نمبر دی 10 20 30 40 دا نمبر سي ما سره زه غواړم د دوی څخه یو پارت چې کوم جدا کوم کاپي کوم خپل ځان لپاره زه غواړم د لومړني انډیکس نه شروع تر دریم انډیکس پورې ویلیوز خپل ځان لپاره څه کوم کاپي کوم نو ته اوس کوای شي ګورئ په لومړني انډیکس کې 20 دی موږ تاسو سره او په دویم انډیکس کې 13 دی موږ تاسو سره دریم انډیکس ولې وانخیسته ځکه چې دی هم -1 دی صحیح ده که چیرې تا ورته 3 ولیکل نو دی به تر 2 پورې ډیټا اخلي که چیرې 4 دی ورته ولیکل نو 3 پورې به اخلي دا چې دی سیستم د دې همداسې دی چې دی -1 دی بله خبره دا دی چې a stays unchanged a چې دی همداسې دی ګوره ښه a چې څه رقم و همدغسې دی چې کوم چینجز راغله هغه دلته موږ تاسو سره د پارت په نوم چې کوم بل ویریبل موږ تاسو جوړ کړ او دا عملیه موږ تاسو پکې ترسره کړه میتھډ پکې استفاده کړ دلته چینجینګ ترسره شوی ګورئ فرض کړئ ما سره یو ویریبل دی د فروټس په نوم او زه راځم یو بل ویریبل جوړوم د RES په نوم صحیح ده او په دې کې زه ورته یم د فروټس ډاټ سلایس زه غواړم په دې کې سلایسینګ ترسره کړم زموږ چې کوم 0 انډیکس دی دې نه شروع تر دویم انډیکس پورې تر دریم انډیکس پورې زه غواړم چې څه کومه دغه ویلیوز جدا کومه کاپي کومه نو اوس که چیرې زه راځم او دلته په کنسول کې چې کوم دی دغه RES پرنټ کوم RES په نوم چې کوم ویریبل دی او زه راځم دلته دی پرنټ کوم نو ګورئ د 0 1 2 دغه درې هغه یې موږ تاسو شک راکړل درې مې ولې رانه که ځکه ما تاسو ته ویلي چې دی موږ تاسو سره څه دی -1 دی نو مې چې د سلایس موضوع خو به کلیر اوسي دا یو پارت تاسو لپاره څه کوي کاپي کوي اوس دلته چې کوم کاپي ترسره شوی و صحیح ده زموږ چې کوم مین ویریبل و فرض کړئ دلته د فروټس په نوم دا ګورئ هماغسې انچینجډ دی ګورئ تاسو کتلی شئ ا ویریبل هم دلته پورته پرنټ سوري فروټس ویریبل هم دلته پورته پرنټ شوی دی دی چې دی انچینج دی په دې کې هیڅ تغییر نه دی راغلی دا سلایسینګ چې ترسره شوی دا یو کاپي لومړی د فروټس اخیستی بیا یې سلایسینګ څه کړی دی ترسره کړی سپلایس چې دی بیا چینج ارې دا زموږ ستاسو ارې څه کوي چینج کوي بدلوي تبدیلوي فرض که ما سره د ا په نوم یو ویریبل دی چې په دې کې دغومره ویلیوز دي صحیح ده زه غواړم په دې کې څه کوم چینجینګ ترسره کړم زه ورته یم a ډاټ سپلایس ا نه څه که سپلایس کا د اول انډیکس نه شروع تر دویم انډیکس پورې صحیح شو نو دلته به اوس څه شی کېږي removes 2 items from index 1 دوه آیټمه چې کوم دي دا زموږ ستاسو د انډیکس 1 نه څه کوي ریموو کوي ګورئ موږ تاسو سره د یو نه شروع موږ تاسو ورته ویلی 0 انډیکس خو پاتې و که نه 0 انډیکس پاتې شو یو نه موږ تاسو تر 2 پورې ورته ویلی نو یو انډیکس او دوه انډیکس دا موږ تاسو سره څه کېږي ریموو کوي لومړني هغه څخه موږ تاسو سره انډیکس څه کوي ریموو کوي removes 2 items from index 1 د انډیکس 1 نه موږ تاسو سره دوه آیټمز چې کوم دي دا یې ریموو کوي صحیح ده ګورئ یو انډیکس 1 دا انډیکس 2 دا دواړه موږ تاسو سره څه کوي ریموو کوي یعنې دا موږ تاسو سره پوره ارې زموږ تاسو څه کوي چینجوي تبدیلوي ګورئ راځو په عملي ډول په دې باندې کار هم کوو فرض کړئ ما سره د فروټس په نوم یو ارې دی زه راځم زه ورته یم دغه فروټس په نوم چې کوم ارې دی دې کې څه وکړه سپلایس د 1 څخه شروع تر 1 پورې زه ورته یم تر 2 پورې ګورئ 1 کې موږ تاسو سره مینګو دی او 2 کې موږ تاسو سره کیوي ده دا دواړه به دی څه کوي ریموو کوي ګورئ اپل او اورنج شته دی مینګو او کیوي نشته دی یا ته ورته داسې هم ویلی شي د دویم انډیکس نه شروع تر دریم انډیکس پورې چې کوم ویلیوز یې هم نو په دویم انډیکس کې موږ تاسو سره څه و په دویم انډیکس کې موږ تاسو سره کیوي و صحیح شو دا خو 0 شو دی 1 شو او دی 2 په دویم انډیکس کې موږ تاسو سره کیوي و او په دریم کې موږ تاسو سره څه و اورنج نو دا دواړه ریموو کړي که چیرې ما ورته ویلې چې دویم نه تر دویمه پورې نو ګورئ بیا به هم همغه سیم کار ترسره کېده صحیح شو که چیرې ما ورته ویلې یو پورې نو ګورئ بیا به موږ تاسو سره څه کېده اورنج به موږ تاسو سره بچ کېده صرف به کیوي له دې ځای څخه څه کېږي ډیلیټېږي نو په دغه طریقې بیا کولی شئ چې د سپلایس نه هم تاسو څه وکړئ
استفاده وکړئ. نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي. دا زموږ او ستاسو د جاواسکرپټ د کلاس تقریبا 9 درس زما په فکر. نو روان درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. تر بیا د خدای په امان ښه وخت.